دا غزل لي اسماء اخلاص تدالي دروغ ندي پر اختيالي دل نشم دروغ ندي پر اختيالي دل نشم دا چاسترگو کی جرالي دل نشم او غم دا خپل بربادي را سره نشتا غم دا خپل بربادي را سره نشتا تا نیمګړې نیمه خوا لیدلې نشم دا څه ژوند دی چې ته ما لیدلې نشي دا څه ژوند دی چې ته ما لیدلې نشي دا څه ژوند دی چې زه تا لیدلې نشي ډېر ښه ډېر ښه ډېره مننه دا څه ژوند دی چې ته ما لیدلې نشي دا څه ژوند دی چې زه تا لیدلې نشم او زما زړه ورسره یو شانتي لمبې کړي ارباب طاهر صاحب ترې ډارې وي چې زما زړه ورسره یو شانتي لمبې کړي په لمبو کې پښتونخوا لیدلې نشم پدې چم پدې کوسو کې منور سدي پدې چم پدې کوسو کې منور سدي چې دوه سترګې د آشنا لیدلې نشم ستارات لوته به اختر وایم مرګا ستارات لوته به اختر وایم مرګا خو د خپل ارمان قضا لیدلې نشم خنوایا صبح روخ شمه ننګیاله خنوایا صبح روخ شمه ننګیاله په کلونو مسیحا لیدلې نشم ستودنټس د پاره اوس شعرونه وایم چې اوس په هغه لاره ځي راځي کنه ډېر ښه اوس په هغه لاره ځي راځي کنه زړونه ماتوي او جوړوي کنه او ولې داسې خلی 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 ولې داسې خلی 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 وایا څه خو وایا مېلمنې کنه ښکلیا چې زړګۍ به دې هم داسې وي ښکلیا چې زړګۍ به دې هم داسې وي څنګه چې دې خبرې دې پستې کنه هغه زمو ستا د ماشومتوب ورځې هغه زمو ستا د ماشومتوب ورځې کله کله ځان ته یادوي کنه او شعر دی چې ما درته څه ویلي خو بس هېر مې شوه ما درته څه ویلي خو بس هېر مې شوه هر رښتیا اختر له به راځې کنه او اخري شعر دی چې اوس اختر ننګیاله انتظار کې ته اوس اختر ننګیاله انتظار کې ته شمې بلوي مړې کوې کنه یو شعر دی چې ته په بر کې اوسې زه په لر کې یم ستوري صاحب ته په لر کې اوسې زه په بر کې یم کرخې د تورخم لیونۍ کړی یم